د پاک رسول د وارثانو نظر د پاک رسول د وارثانو نظر الله کلم د عالمانو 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 نظر کنا مجلس کی عالمانو سرا کنا مجلس کی عالمانو سرا د دین د شمی پتنګانو نظر د دین د شمی پتنګانو نظر د پاک رسول د وارثانو نظر الله کلم د عالمانو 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 نظر او مسلم د محبوب ولړلی او مسلم د محبوب ولړلی داسی بی تاج بادشاہانو نظر داسی بی تاج بادشاہانو نظر د پاک رسول د وارثانو نظر د پاک رسول د وارثانو نظر الله کلم د عالمانو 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 نظر چې مقلد وی د امام اعظم چې مقلد وی د امام اعظم شمدهن فی مسلک مولیانو نظر شمدهن فی مسلک مولیانو نظر د پاک رسول د وارثانو نظر د پاک رسول د وارثانو نظر الله کلم د عالمانو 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 نظر چې ملائک ورته وزرې غړلې چې ملائک ورته وزرې غړلې په هزار زلد طالبانو نظر په هزار زلد طالبانو نظر د پاک رسول د وارثانو نظر د پاک رسول د وارثانو نظر الله کلم د عالمانو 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 نظر چې قرآن وی پسینو کې محفوظ چې قرآن وی پسینو کې محفوظ شمبا ملا حافظانو نظر شمبا ملا حافظانو نظر د پاک رسول د وارثانو نظر د پاک رسول د وارثانو نظر الله کلم د عالمانو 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 نظر چې غر زید دین چینی خور کلی چې غر زید دین چینی خور کلی د طریقت د صاحبانو نظر د طریقت د صاحبانو نظر د پاک رسول د وارثانو نظر
الله اکرم د عالمانو نزار الله اکرم د عالمانو نزار الله اکرم د عالمانو نزار هدایت شاچې کلی صفات علم هدایت شاچې کلی صفات علم دغه حق گویا شاعرانو نزار دغه حق گویا شاعرانو نزار د پاک رسول د وارثانو نزار د پاک رسول د وارثانو نزار الله کلم د عالمانو نزار الله کلم د عالمانو نزار الله کلم د عالمانو نزار الله کلم د